الله وبركاته دوستانو خدای دې کوچ ټول برات روغ جوړ صحت به جامو کې په پټه استه دوستانو الله درنه غل بیا ز د پښتو ان ان ټي چینل څخه تاسو سره د نوې ورځې په نوې ورځ جوړول کې حاضر شوم ما په دې ورځ کې موږ تاسو د کوم چې څنګه کولای شو د خپل کمپیوټر دفاره پروګرام یا سافټویر په خپل موبایل کې ډاونلوډ کو یعنی تاسو کولای شي چې د خپل کمپیوټر دفاره هر پروګرام چې تاسو غواړئ ډاونلوډ کې په خپل موبایل کې کولای شي په ډېر اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ دوستانو که تاسو غواړئ چې خپل موبایل لپاره فوټوشاپ یا مایکروسافټ آفیس یا داسې نور گیمونه یا داسې نور سافټویرونه بلات جات سافټویرونه دي په انټرنیټ کې تاسو کولی شئ خپل خوښې وړ پروګرام یا سافټویر ډاونلوډ کړئ نو تاسو کولی شئ په خپل موبایل کې په ډېر اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ دوستانو له ټولو نه مخکې چې تاسو ویډیو شروع کوو اول دا یادونه کوم که تاسو چیرې دغه ویډیو ګورئ د دې ویډیو لاندې د سبسکرایب بټن ووهئ در سره او ورسره خوا کې د بیل آیکن هم ووهئ ترڅو زموږ هر ویډیو تاسو ته ټولو نه مخکې ورسیږي دوستانو موخه نه ځای کوم زه ګورو چې څنګه کولی شو موږ په ډېر اسانۍ سره په خپل موبایل کې د کمپیوټر دپاره سافټویر یا پروګرام ډاونلوډ کړو دوستانو تاسو ټولو مخکې راشئ کروم ته کروم چې خلاص کړو دوستانو تاسو به ګوګل انټرفیس داسې خلاص کړئ ما اوس پر خپل ګوګل خلاص کړی دا تاسو په ګوګل کې دلته سرچ کړئ چې ګیټ انټرفیس دی دلته به تاسو په ډېر اسانۍ سره نه ده کوم لینک دی چې تاسو لینک هلته پیسټ کړئ یا تاسو کوم بل سخت لینک ورکړئ صرف به تاسو دلته ورکړئ چې ګیټ انټرفیس ګیټ انټرفیس به ورکړئ دوستانو کوم چې ګیټ انټرفیس ورکړئ دوستانو تاسو به دلته په ګیټ انټرفیس باندې کلیک وکړئ کله مو چې په ګیټ انټرفیس باندې کلیک وکړو نو تاسو ته دلته یو صفحه مخته راځي له صفحې دې نه مخکې به دوستانو تاسو دغه درې ډاټ یا د درې ټیکې نښان چې تاسو ښکاري په دې کوونکي کې داسې په دې باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو په دغه ډیسکټاپ سیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ کله مو چې دا ډیسکټاپ سیټ باندې کلیک وکړو نو دوستانو تاسو د ګوګل انټرفیس چې دا باندې کمپیوټر شکل ته وړي یعنی که تاسو کمپیوټر کې سرچ کړئ تاسو دا کوم ځای کې تاسو په کروم کې سرچ کړئ بیا هلته دغه ورکې د ډیسکټاپ سیټ ورکې نو تاسو کولی شئ خپل موبایل د کمپیوټر سیستم ته واړوئ دوستانو دلته به تاسو کلیک وکړئ که تاسو چې دلته دوه لینکونه دي تاسو ته بل نه ښکارېږي که تاسو غواړئ چې له دې نه هم ډاونلوډ کولی شئ او غواړئ چې دغه دوه لینک تاسو ته ښکارېږي چې سافټویر کټګوریز آی ګیټ انټرفیس باندې یا ډاونلوډ لاټس سافټویر دوه درشل انټو ګیټ انټرفیس دغه لینک چې دی په دې باندې کلیک وکړم کوم چې په دې باندې کلیک وکړم دوستانو دلته موږ بل صفحه خلاص شي دوستانو تاسو ولیدل دلته موږ ته بل صفحه خلاص شوه نو دوستانو دلته تاسو وینئ دغه سافټویر نه دي تاسو خپل خوښې وړ سافټویر هم دلته پیدا کولی شئ دغه په نیکسټ باندې یعنی تاسو غواړئ چې د خپلې خوښې سافټویر پیدا کړئ نو دوستانو دلته وینئ د کمپیوټر ډاونلوډ چې دا دوه زره شل هغه هم دلته شته او دوستانو بله خبره دا چې که تاسو دلته نه شئ کتلی نو دلته تاسو سرچ بار ده په دې سرچ بار به تاسو کلیک وکړئ نو دوستانو دلته مثال خبر زه ورکوم مکمل ریزلٹ ہم ڈاؤنلوڈ نو نکل سو ڈاؤنلوڈ بانے کلک کراس دلته څنګه تاسو ویني یو کان سٹارټ یو ډاونلوډ ان 2 سیکنډ دې ته په خپل دغه اپلای نو وي ډاونلوډ نو ڈاؤنلوڈ نو دست بل سب ہم وقت راضی دلد ہم وقت انتظار ہوگی انتظار ہم ہوگی دوستان تاسو ویلی دی چلان دی ڈاؤنلوڈ فائل شروع شو انہی ڈاؤنلوڈ ٹنگ دی مگی شروع شو نا فضیر اقم دست کولا شی چپل کمشتر دی فارا دا قبل موبیل کی ایک پروگرام یا سافٹ ویئر ڈاؤنلوڈ کر سکتا سو یہ نہیں یہ جو مثلا فیلنگ تھا جی کٹ کو میں تھا سو